خپل ځان وپېژنئ. اول خپل ځان ته ډېره پاملرنه وکړئ. تر هر څه وړاندې له خپل ځانه دا پوښتنې وکړئ: تاسې کومې ښېګڼې لرئ؟ د دې ښېګڼو د زیاتولو لپاره څه باید وکړئ؟ د دې ښېګڼو څخه خپلو اصلي موخو ته د رسېدلو لپاره څنګه ګټه باید پورته کړئ؟ دا راز کومې نیمګړتیاوې لرئ؟ د یادو نیمګړتیاوو لاملونه څه دي او څنګه یې له خپلو کړنو څخه محوه کولی شئ؟ که مو یادو پوښتنو ته حل پیدا کړ، نو وګڼئ چې شخصیت مو په ودې پیل کوي. دوهم، ته خپله د خپل ځان ښه مشاور یې. د ستونزو د واقع کېدلو په وخت کې تر ټولو لومړی خپل ځان ته رجوع وکړه. په دې سره به دې هره ستونزه په تدریجي توګه حل شي. په مخ کې به دې هر خنډ په دې توګه له منځه ولاړ شي او پر مخ به دې د بریا دروازې پرانیستل شي. دا باید ومنئ چې د ځان په اړه ستا په ذهن کې ټولې سالمې مشورې ستا په ګټه دي. دریم، ته خپله د خپل ځان سره ښه مرسته کوونکی یې. یوازې ته یې چې موخو ته د رسېدلو په مخ کې درته پراته خنډونه په ښه توګه له منځه وړلی شي. یوازې ته یې چې د خپل ځان سره صادقه او رښتینې مینه لرې. همدا ته یې چې د ځان لپاره ارام چاپېریال رامنځته کړې. او همدا ته یې چې ځان ته په ستونزمنو حالتو کې ډاډ ورکړې او په خپل ځان دې د باور کچه لوړه شي. همدا ته یې چې له ځان سره مرسته کولی شي تر څو معنویت دې نور هم پیاوړی او ښه شي. څلورم، خپلې ستونزې دې په خپله له منځه یوسه. د ټولو وړاندې په دې اړه خپله پاملرنه زیاته کړه چې داسې څه دي چې ستاسې او ستاسې د ذهن ترمنځ د خنډ په توګه واقع دي. کله چې ستاسې ذهن د زیاتو ستونزو په حل کولو بوخت وي، نو ستاسو په لوري یې پاملرنه کمه وي او په اسانۍ سره مو غږ نسي اورېدلی. ستاسې ذهن د زیاتو غږونو سره مخ دی، لکه نصیحت، اخطار، زړهسوی، دلیل او دې ته ورته نور. نو تل مو باید دې ته پام وي چې تاسو باید څه واورئ. ستاسې ذهن تاسو ته لارښوونه کوي چې پر کومه لار باید حرکت وکړئ. پنځم، له خپل ذهن سره مو اړیکه ټینګه کړئ. هڅه وکړئ چې په اونۍ کې یوه ورځ د خپل ذهن سره اړیکه ونیسئ، ځکه د دې اړیکې په مرسته ته نور هم پیاوړی کیږئ. کله چې کوم کار نه کوئ او د ارامۍ احساس کوئ، نو هڅه وکړئ چې په یو ګوښه ځای کې کښېنئ، سترګې مو پټې کړئ او یو ښه منظر په ذهن کې مجسم کړئ. وروسته فکر وکړئ چې یو کس تاسې په لور روان دی. کله چې دا کس تاسو ته در نږدې سي، ګورئ چې ته په خپله یې، په داسې حال کې چې یاد کس به له تاسو سره ډېر توپیر لري. د دې کس سره خبرې پیل کړه او هغه کار کې چې ته ستونزه لرې په تړاو یې پوښتنه وکړه. د یاد کس جواب ته په پوره دقت غوږ ونیسه. هڅه مه کوه چې په یو ځل ترې ډېرې پوښتنې وکړې. کله چې دې پوښتنې جواب سوې، د یاد کس څخه مننه وکړه او هڅه وکړه چې په کراره خپل اصلي حالت ته راوګرځې. پر خپل ځان مهربانه سئ. اول، پر خپل ځان پانګونه وکړئ. د یو څه وخت لپاره د خپلې خوښې کار په اړه خبرې وکړئ. دا کار کېدلی سي د یو کتاب لوستل وي او یا هم د یوې په زړه پورې منظرې کتل وي. په دې کوچني کار سره کولی سئ نور خلک او یا هم د خپل شاوخوا کسان په ښه ډول سره احساس کړئ. په دې هم باور ولرئ چې ستاسې دا وخت به مو د نورو وختونو په پرتله ډېر په زړه پورې، له خونده ډک او متفاوت وي. دوهم، کله چې در باندې نیوکه کیږي، یو ځل یې په اړه حقیقت ته ځان ورسوئ. د مثال په ډول، که چیرې در باندې د کار په چاپېریال کې کوم څوک د یو کار د ناسم ترسروي په اړه نیوکه وکړي، ډېر ژر له ځانه وپوښتئ چې د یاد کس خبره رښتیا ده او که د کینې له مخې یې ویلي دي. کله مو چې ځان حقیقت ته ورساوه، بیا پرېکړه وکړئ چې څه باید وکړئ. ډېر کله کوچني نقاط وي چې تاسې یې په خپله په لیدلو نسئ توانېدلی چې په اړه یې سم څه وکړئ. درېیم، له کوچنیو خوښیو مو هم پوره خوند واخلئ. کله چې سهار له خوبه پاڅېږئ، د یوې شېبې لپاره په خپل ځای کښېنئ او له ځان سره ووایاست: نن ورځ زما له خوښیو ډکه ورځ ده او هیڅوک نسي توانېدلی چې له ما څخه دا خوښي واخلي. په خپل رب مو باور ولرئ او داسې جمله مو په ذهن کې بیا بیا تکرار کړئ. له شک پرته به خپل هغه هدف ته ورسېږئ چې تاسې ورته رسېدل غواړئ. څلورم، پرته له خفګان او ویرې ویده سئ. وړاندې له دې چې خپل د خوب ځای ته ولاړ سئ او ویده سئ، داسې یو کار ترسره کړئ چې د ورځنیو کارونو په اړه مو فکر بدل کړي. داسې یو کار وکړئ چې ذهني ستړیاوې مو ختمې کړي. کېدای سي دا کار د کوم ښه کتاب لوستل وي، حمام کول وي او یا هم د فلم کتل وي. د دې کار عمومي معنا دا ده چې تاسې د خپلې فکري ارامۍ په اړه ښه فکر کړی دی. پنځم،
د ژوند د ښه والي لپاره مو کار وکړئ. که مو دا اونۍ په ښه ډول نه وي ترسره سوې، هڅه وکړئ داسې لارې چارې ولټوئ چې راتلونکې اونۍ مو په ښه ډول ترسره سي. د مثال په توګه هغه جامې مو واغوندئ چې ستاسې ډېرې خوښیږي، یا مو خپل هغه ملګري ته ټلیفون یا میسیج وکړئ چې ډېر وخت مو ورسره خبرې نه وي کړي. زه باور لرم چې دا وروستی کار به تاسو ته ډېر کوچنی ښکاري، خو یقین ولرئ چې دا نه یوازې ستاسې د خوښۍ لامل ګرځي، بلکې د خپل ملګري په زړه کې مو د ښه شخصیت انځور هم کاږي او د یوې نیکمرغه اونۍ لامل مو هم ګرځېدای سي. شپږم، په سختۍ کې د ځان ملګري پاتې سئ. خپل ځان ته بد رد مه وایاست. دا کار مو نه یوازې د نفس د درناوي د ویجاړېدنې لامل ګرځي، بلکې ستاسې شخصیت ته هم په ټولنه کې زیان پېښوي. که د هر ډول سختۍ او ستونزو سره مخ کېږئ، په سړه سینه د حل لپاره لار ولټوئ، تر څو د خلکو لپاره د یو پیاوړي او باثباته شخص په څېر ښکاره سئ. اووم، ستاسې راتلونکې ستاسې په خپلو لاسونو کې ده. په ژوند کې د مثبت بدلون لپاره هیڅکله هم ناوخته نه دی. ډېر کله موږ د تېر په اړه فکرونه کوو، په داسې حال کې چې کوم څه مو له لاسه ورکړي وخت پرې اوښتی دی، بیا بالکل لاسته نسي درتلای. د دې پر ځای ښه ده چې د خپلو هغه نوو موخو او اهدافو په اړه مو فکري تمرکز وکړئ چې ښه راتلونکی در په برخه کولی سي. په دې اړه فکر وکړئ چې خپل راتلونکی عمر مو څه ډول تېر کړئ، کومې ستونزې مو په مخ کې دي او څنګه کولی سئ ترې د وتلو لارې پیدا کړئ او پرې کامیاب سئ. د داسې څه په اړه فکر وکړئ چې څنګه کولی سم خپلې موخې ته یو قدم نور هم نږدې سم. یو قدم نن پورته کړئ او بل ورپسې سبا ته حتماً پورته کړئ، تر څو په ټولنه کې داسې یو شخصیت خپل کړئ چې نور خلک درڅخه تجربې ترلاسه کړي.